بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خدای دې کړی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسئ ګران لیدونکو همدا غړی تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشات نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري محترم لیدونکو زموږ د نننۍ خبرونې موضوع آیا ښځې هم صاحب الکرامت دی او کنه خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره را سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مفتی عبدالاحد خاکسار صاحب را سره دی کور دی ودان چې له ځان سره لرو ګران لیدونکو همدا ګړی تاسې هم کولای شئ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن خاکسار صاحب څخه ترلاسه کړئ مفتي صاحب خراغ لاس صاحب سړی مشهر عزتمند سوی آباد سوی جناب سیرت موضوع نن مفتي صاحب آیا ښځې هم صاحب الکرامت دي که نه دي که په سر کې په دې رڼا واچوئ چې آیا په ښځینو کې کاملانې هم تیرې شوي الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تبارك وتعالى ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وصل وسلم عليه جناب سيرت سبا ولن تاسوتا بیا ګرانو لیدونکو او اوریدونکو ته د زړه له کومې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکات وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ بعدن جناب سیرت صاحب خزینه په شریعت کې د اسلام په مبارک دین کې آیا صاحب الکرامت دی کنه د دینه کومو تاسو اخذ وکړو د قران عظیم الشان د مبارک آیتونو نه هغه کې رب العالمین جل جلاله فرمایي ومن يعمل من الصالحات من ذكر او انثى وهو مؤمن هر چا چې عمل صالح او نیک عمل وکړي ښکارا خبره ده کدا ناری نوي کدا خزي نوي دی دوانو د پاره جنت ته الله فرمایي چې زبه جنت ورکو بله مفسرین کرام د دې آیت لاندې لیکي چې معلومیږي دا چې خزینه او نارینه د الٰه العالمین جل جلاله په دربار کې یو حیثیت لري څنګه چې نارینه صاحب الکرامت دی الله تعالی ورته کرامت ورکړی دی او اولیاء پکې تیر شوی دی دغسې په زنانه او خزینه کې هم صاحب الکرامت دی د کرامت خاوندان دي کاوړاندنی تاریخ ترې شنو د سلیمان علیه الصلاه والسلام بیبی بلقیس چې ورته وایي دا هم نیک عمل او ځکه ورسته ایمان راوړی دی سلیمان علیه الصلاه والسلام په دعوت باندې بله دا غینه مخکې کلاړ شو حضرت حوا بیبی چې زمونږ استادو د مؤمنانو مور ده دا هم صاحب الکرامت ده بیا که ورسته په سیرې شو د فرعون خزه بیبی آسیه چې قران عظیم الشان کې د دې تذکره راغلی ده دا هم صاحب الکرامت ده زکه د کرامت خاوند د چکل فرعون په د باندې میخونه ټکوهي د په اندامونو باندې نو د په دغه وخت کې په حالت د نزع د زنقدن کې خان دی پښتنه تکیږي ولی خان دی وای الله را تخپل مقام چې کوم جنت کې تیار کړی دلته راته خو ده صاحب الکرامت ته بیا کداغه نوروز ترې شو حضرت مریم بیبي چې د عیسی علیه الصلاه والسلام مور بیبي ده دی باندې قران عظیم الشان څومره مفصل ورغلې د هغې پسې د هغې صفائی الله تعالی بیانوي دا دسې بیبي وا دسې بیبي وا خدمت کې ورته پیغمبرو لگاو وکف لها زکریا زکریا علیه الصلاه والسلام خدمتگار شه دا د دې خزینه او په لباس کې الله تعالی ولی لګلې وا ورپسې زمونږ استادو د مؤمنانو مور حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها اتلس آیاتونه په قران کې د د په صفای راغلي bale دا د د کرامت ده نو د قران عظیم الشان نه کا اخذ وکو نو دغه 15 خزینه قران کې یاد دي د دینه بعد ک چیر تراشو احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نه په هغه کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای چې په خزینه و کې کاملانه 15 زنانه تیری شوې دي پینځو ترازو چې څوک دی اړیکه لرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام مهربانی پوښتنه وکړه ما پوښتنه ده
مهربان. څنګه چل دی کړه؟ خدمت ما کړه د کته سناست دی ولو دا کته پر ما کړه د دې کې بدري څنګه رهم کنه د چا د چا هاو پښتنه خور خور یو څه سره دا مې نه مې کړی دا یو ورور له کوره چې څورور کړه د پلاړه ته ما خور مور هغه کور کې خورم شته مور هم شته په هغه کور نه ته مې کړی دا دا د کراسي د نا خو ته نه لري دا اولنۍ پوښتنه دې بیا تکرار کړه. نو پلار ما خدمت کړی دی دا تاسو نه کوي دی ولا راوستې نه دا دی خدمت ورته کړی دی زو وسل کلام دې ته خو به زه نه غارم کنه به سما د خبرونه ګوره مفتي صاحب په لړ معلومات درکې مخه ته مفتي صاحب راځو پینزو خزو ته نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې پنځه خزینه کاملانې تیرې شوې دي په دې امت کې او بلکې په ټولو زنانو کې سرجمه یاده کړې ده. په هغه کې یو بیبي آسیه ده، دویمه رسول الله مبارک حضرت مریم بیبي یادی، دریمه خدیجۃ الکبرا رضی الله تعالی عنها یادی، څلورمه حضرت عائشه رضی الله عنها یادی، پنځمه حضرت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها یادی. د رسول الله مبارک د دې خبرې نه دا ثابتېږي چې خزینه و کوم کاملان شته او کاملان راتللی شي که دوی کوښښ وکړي، نیک اعمال وکړي، په دې نیکو اعمالو باندې الله تعالی دوی یو درجې ته رسوي، درجه د ولایت ته هغې ته الله تعالی رسوي. اوس دا خبره چې رسول الله مبارک دلته دغه پنځه منحصر کړي دي که نه، یعنی دې نه غیر نور نشته، نه دا خبره صحیح نه ده. تفصیل ته راځو، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. عبیدالله اړیکه پرې شوې، مهرباني. نو دا خبره چې بعضی خلک وایي چې آیا دغه پنځه خزینه رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې حصر یاد کړی چې بس نور نشته، علما وایي نه، رسول الله مبارک ډیر اکمل ترین زنانه یادوي، مبالغه سره چې ډیر اکمل ترین زنانه دي نو هغه دادي دې کې نفع د دې نه ده شوې چې نور خزینه نشي راتللی، نور خزینو کې کمال نشته، نه. د رسول الله مبارک مقصد دا دی چې اکمل ترین یې پکې دادي، نور د دې پسې د دې مقتدیانې چې کوم د دې پسې اقتدا کوي، نیک اعمال د دې غوندې کوي، غیرت په اسلام باندې د دې غوندې کوي، دا کاملانې جوړېدلی شي. لکه مثال موږ په دې خپل امت کې ډېر داسې مثالونه لرو جناب سیرت صاحب، چې د صحابه کرام خو بسنه وایو، صحابه کرام خو ټول داسې خلک وو که خزینه وي او که نارینه وو، که رضی الله عنهم و رضو عنه ټول د مخې د الله تعالی په دربار نږدې وو. په تابعینو کې تابعیات مونږ داسې لرو جناب سیرت صاحب، امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه، د ده د مور په اړه علما کرام ذکر کوي چې دا څنګه ښځه وه، د ده پلار ثابت دا هم ډېر نیک عمله انسانو، د دې په اړه لیکي چې د یو دفعه او بس کلی د یو نیر په غاړه د ویالې په غاړه ناست و، هغه زینه یوه مڼه را روانه ده، دا یې راواخیسته او هغې نه یو مړۍ واغستله چې مڼه ده وبیا خورم. فکر ورغی دا د چا و، تا پوښتنه کړې وه، وایي دا سړی به زه پیدا کوم. دمدې ویالې په غاړه ځي ځي ځي، حتی چې دا اول باغ راغی فکر راغی چې همدې باغ نه پرېوتی، هلته پوښتنه کوي مالک ته ورځي چې دا ستاسو د باغ دی، دلته پرېوتلی او ما ته نه لږ وخوړه، پوښتنه مې نه وکړې، راغلی هم دې ته چې معافي راته وکړي. آپ پوه شو چې ډېر نیک عمله دی، ځکه چې د هغه ځینه دلته راځي او د دې یو مڼې په خاطر باندې راځي، خو بس نیک عملي ده نو. وی ویل چې نه دې بخم، شرط مې دی دا به منې. څه شرط دی؟ وایي یو دا دی چې زما لور ده په نکاح به اخلي، خو دا لور مې یو څو نقصانات لري، وایي په غوږونو باندې کڼه ده، په سترګو باندې ړنده ده، په لاسونو باندې شله ده، په خپو باندې چې کوم دی شله ده، ته به دې سره نکاح کوې، او که دې سره نکاح نه کوې نو زه بخښنه درته نشم کولی. ثابت صاحب وایي چې الله دا څه عجیب کار دی، دا ښځه که زه اوس کور ته راوړم، ده نه به زه خپله استفاده اخلم، زما کور به ساتي، کور به کنټرول کوي، که دا زه به د ده خدمت کوم.
خدا یو سات خاموشی اختیار کړ به ویل چې بخی میننو ویز ما قبول ده فلان کی ورځ باندې راشه چې ډولې در کم ویس مخکې د ډولې رواجو ډولې کې ویوړل او کور کې کینه ولا ما خام چې امام صاحب پلار راضی کوته نو ځان سره فکر کوي چې لوټه به واخلم او بو د پاره به ویسم ځکه خو بیچاره شاله ده چې زه ورته د اودس لپاره اوبه کېدم خو چې کله راضی کوټې ته دننه کیږي نو په ځای د دې چې دی خو پې سلام ځکه ناچی چې دی وي چې هغه ګونګه ده په ژبه باندې نو هغه ورته وایي چې خاوند په خیر راغلی اهلا وسهلا مرحبا ته حیرانیږي هغه پاسیږي خپل ځای کې ودرېږي دا زر د دروازې نه بیرون راوځي چې بیرون راوځي سخت طبیعت خرابیږي بیرته ځي خپل خسر پسې ورته وایي چې ته خطا شوی تا چې ما ته کوم صفات د خپلې لور ویلي وو هغه نشته تا خو روغه ده کور کې پښتنه وکړه کېدی شي د دې ګوډې په ځای د شلې په ځای به د روغه لور راغلي هغې ویل نه هماغه ده د تقار ورغی چې تا ما پسې خندل هغه ورته ویل چې نه خندل مې نه زما مطلب دا و چې په ژبه ګونګه ده چېرته غیبت یې نه دی کړی په سترګو باندې ړنده ده چېرته نامحرمې باندې سترګې نه دي لګېدلي په لاسونو باندې او په خو باندې شره ده نامحرم ته یې چېرته لاس نه دی ورکړی حرام شی نه دی راغستی نور خو روغه ده ما چې ته ولیدلې چې نیک عمل یې نو ما ویل چې زما دا لور تا سره جوړېږي الله تعالی د نیک عمله پلار نه نیک عمل یې مور نه یو لامثاله بچی راوړه چې هغې ته امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دنیا دپاره د هدایت ذریعه وګرځوله دا د امام صاحب د مور هغه کامل والی دا هغې نه منتقل شو اولاد ته امام صاحب ته الله کوم شان ورکړ دا ولې مور او پلار چې نیکان وي بچی نیک په ښځو کې کاملان شته ورپسې یو بل لوی محدث ته جناب سیرت صاحب ختم راځو خو اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله سید رحیم زموږ غاوري سید رحیم مهربانی السلام علیکم سیرت صاحب وعلیکم السلام مولای صاحب جانګل سلام تاسو یو مولای صاحب زما اورې زما خبره ستا خبر اورم پښتنه وکي زه چې دغه د کور کې څه چې د ګنانه غټه تاریخ جوړه مونږه لانجه توکي کوي غلط څه وته وي اورورا بس دا ځامنه پاتې دی اورورا او بس هغه ځامنه دا څه نه خطا کوي او بس هغه تقاری دی او دې څه خل هغه څه وته مونږ څه وکړو یاره دا قابو ساري سپین دی جو ځامنه نو ودی نه کوي او دې بد زبانی راته کوي سمه ده خپرونه ګوره مفتی صاحب په دې اړه معلومات درکوي درنو لیدونکو لنډه دمه لرو چېرته مزه له خپرونې سره پاتې شو درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه مفتی صاحب تاسو یو محدث ته اشاره لرئ جناب سیرت صاحب مشهور محدث ته د امام بخاری خصه کې چې د امام مالک صاحب استاد ده هغه ته ویل شي فروخ ته د پلار ده د محدث ته د محدث دا چې کله ته سفر وکاو د جهادونو دوران مخ کې خپل بیبي ته 1500 روپۍ ورکړي درهم و چې دا واخله او که دغه اولاد راته الله تعالی نارینه راک یا مطلق اولاد او خصمانه پیو که خیو ساته خدای پامانی واغسته غلاړه ویش کاله پس راضی کورته ویش کاله پس چې راضی دروازه ټکی فروخ صاحب چې دروازه ټکی په دې وخت کې یو نوجوان الک راضی هو ویش کلن فروخ د لاس نیسی ته څه کوي چې د کورته دننه کیږي هغه ورته وایي دا زما کور دی دی ورته ته دروغ وایي خو دوی سره خپلو کې تیزیږي کلیوال خلک راځي او دوی سره جدا کوي دی یو بل پسې زورونه کوي په دې کې د مور د فروخ ښځه
دا راځي دروازې ته چې کله دروازه واځي ګوري ته دو خاوند دو پیژند اخوا ګوري بچی دی ورته وایي دواړه راځي کور ته وایي ولې فروخ ته وایي مبارک دې شه دا ستا اولاد دی ستا بچی دی هغې ته وایي دا د پلار دی خو دوی یو بل سره یې لیدلي ځکه نه وو چې هغه تللی او د هغې د تلو نه پس دی پیدا شوی د شپې چې کله ډوډۍ خوري او یو ځای کینی ښځه خاوند دی ته نه پوښتنه کوي چې ښځې په دې اوویشت کالو کې څه در باندې تېر شو وایي خو زندګي وه داسې وه چې مثال د کونډو غوندې حیثیت مې درلوده خاوند چې نه وي نو ښځینه بیچارهګانې مجبوروي ورته وایي چې ښه دی وکړه پیسې خرچه شولې وایي ها وایي په چا وایي په دې بچي هغه ورته وایي دې باندې څه کړې دي وایي ته اوس ویده شه شپه ده دا شپه تېره شي سبا ته بیا خبرې کوو بله کله چې شپه تېره شوه سبې موز ته دی لاړه مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم ته ځي هلته مونځ کوي دی هلته یو منظر ګوري چې لوی لوی محدثین راغلي دي او دلته یو نفر دی په سر یې صادر اچولی دی مخ یې پټ دی او احادیث بیانوي او داسې محدث دی چې امام مالک رحمت الله علیه غوندې سړی ورته ناست دی هغه په شاګردانو کې دی ده چې دا تدریس واورېد دا حدیث ډېره مزه یې ورکړه کور ته راغی د چای وخت و دی وایي چې ښځې ډېره مزه یې راکړه صحیح د جهادونو کې مې وخت تېر کړه خو دې حلقې ما ته دومره خوند راکړه ما ویلې چې یا ما علم کړی وی یا مې بچي باندې علم کړی وی جهاد ښه سیز دی خو دا علم ته وګوره چې زه یې ډېر زیات حیران کړم هغه ورته وایي چې څوک وو یو مې نه پېژنده وایي مبارک دې شه خاوند دا ستا زوی دی وایي څنګه وایي هغه دېرش زره روپۍ چې تا راته یادې کړې وه مې ټول د ده په علم مصرف کړي او ده ته الله داسې علم ورکړی دی چې د عجم او د عربو نه علما راځي او حادث نه یادوي ډېر حیران شو ورته وایي چې ښځې دا ستا په نیکۍ باندې دلالت کوي ام ربیعه الرایی ورته وایي ډېره دینداره ښځه او ډېره حیاداره ښځه د ده د کمال د وجې نه بچی کمال ته رسي ابن علیا یو محدث دی خپل نوم یې دی اسماعیل او ابن علیا باندې مشهور دی چې دا علیا د ده مور وه او دا داسې مشهوره محدثه وه خطیب بغدادي صاحب په تاریخ بغداد کې لیکي چې دې محدثې ته به د لرې لرې نه فقها راتلل د مسایلو پوښتنې به یې ته کولې ده به ورته جواب ورکوه د همدې وجې نه اسماعیل نوم څوک نه اخلي قال ابن علیا وی دا ولې د مور نوم اخلي وی اکثره مسایلو کې به د مور ته رجوع کوله لوی محدث دی د امام مسلم استاز دی خو لیکن په احادیثو کې په مسایلو کې مور ته رجوع کوي ولې مور کامله ده دا د خبرې دلیل دی چې په زنانو کې کاملا نشته عبدالله ابن مبارک رحمه الله د خپل ځان ته یو فلسفه ده خو هغه فلسفه په ځای باندې پریدو دا د یو غلام زوی دی ابن مبارک دا غینو مبارک واغ د واقعیا د خو بهرحال مور ډیره دینداره وه الله ورته زوی ورکه عبدالله ابن مبارک مشهور محدث دی د خپل واقعیا بیانوي چې زه حج ته راغلم او حج شپې ورځو کې بیت الله شریف کې ګرځم راګرځم یو بوډۍ مې ولیدله چې څه وشو بوډۍ ولیدله خو اړیکه لرو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ ورور ستاسو د مولای څخه مې دغه پوښتنه وه نو ختم مې شروع کړی ده په خدای دې قبول وګرځي د الله اکبر ختم نه په تاریخ کې خلاصېږي یعنې په نن چې یو ورځ وه سبا مې دوهمه ورځ د دوه زره به وایم که څه بله لسمې ورځ باندې وې لس زره وایم الله اکبر مې وبخه او په دېرشمه ورځ باندې دېرش زره وایم او په څلوېښتمه ورځ هم څلوېښت زره وایم مدغه خط معلومات کرا ته وتی او دوه وختونه مې داسې د مولای څخه یو خورتي مې د ویګه رایسته دی یو عمله ورته پیدا شوې ده نو کله چې د عمله پیدا شي چې ډېر ژاړي نارامي کوي نه زړه ته لاسه اچوي چې زړه مې ډېر په تنګ زړه مې چوېږي نو کله چې تی سوري وایو آیا تی کرسي وایو ډېره بده وړي لکه یو بسمالله بسمالله چې ورته وایو جیمه جیم ډېره بده وړي نو بیگا رئیس تا راسی و تکلیف تا پیدا شوی اولا بختی نمید مولای سخرا را چی حقمون چی را آیا دو سالای تصویح با شخص نجیوی لی چی پانزوس نفر با که قلوالا وی لکی گیر حقمون ترتیب کمون تا وای او بگل یا انسان چی او مشکل ولو سوای او تصویحاتو که یا عبادتو که چی ها مشکل خلای رفت
مهرباني بلا پخنه یعنی زما دا غالا وزار ختم پختنه ختم شو دا نوري پختنه یو تاسو وایم سیده تاسو پختنه مو وخت سیخ پرونه ګوره مفتی صاحب په دې اړه معلومات درکې مهرباني مفتی صاحب پر موضوع تر عبد الله ابن مبارک رحمه الله فرمای حج طراق ده د حج نه چې کله فارغه شوم ګورم یو بډای زنانه ده ځان نه د خامتا غ تارونه تاوکړی دي داغه کالی د مخ کې خوم دغه لباسو د چولې د غربت دور دی په باندې او ځان نه صادرم تاو کړی دی یو طرف ته غلی ناشته ده زراغلم ما ورته ویل چې السلام علیکم و رحمت الله ما ته وای چې سلام قولا من رب الرحیم پوه شوم چې دا سلام قولا من رب الرحیم چې راته ویلې جواب په دې وکړه چې دا د الله تعالی خبره ده او دا د هغې رب د طرف نه راغلی چې رحیم دی ما ویل چې ښځه عالمه ده بیا مې ورته وویلې چې ته څوک یې دلته څه کوې راته یې ویلې چې من یضلل الله فلا هادی له الله چې څوک ګمراه کي یعنی خطای کي څوک هدایت کوونکی نشته ابن مبارک خو لوی عالم دی وایي پوه شوم چې لاره ته خطا شوې ما ورته وویلې چې ښه مورې د څه دپاره دلته راغلی وې او چیرته ځې وایي ما ته وایي چې سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى پوه شوم چې مسجد حرام ته د حج دپاره راغلی او بیرته روان د بیت المقدس طرف ته ځي په دې خبره پوه شوم ما ورته وویلې چې څوره دې کېږي چې دلته راغلی راته وویل چې ثلاث لیال سویه درې شپې مې برابرې شولې د مریم بیبي واقعا ذکر کوي ورته وایي پوه شوم چې درې ورځې شوي دي وایي بیا مې ورته وویلې چې څه خورې څه سکي وایي ما ته وایي چې هو یطعمني ویسقین عرب هغه ذات دی چې ما ته طعام هم راکوي او خوراک هم راکوي ما ورته وویل چې ما سره اوبه شته که دې خوښه کېږي زه به درته اوبه درکم خیر دی معلومیږي داسې چې تا خوراک کړی دی اوبه نه دي څکلي ما ورته ویل اوبه درته راوړمه وایي ما ته وایي چې انی صائم بیا یې ورته ویل چې ثم اتم الصیام الى اللیل الله فرمایي تاسو خپل روژه د شپې پورې پوره کوئ ابن مبارک صاحب وایي پوه شوم چې روژه داره ده بیا مې ورته وویل چې مونځ کوې هغې دپاره درته اوبه راوړم او دس دپاره ما ته وایي چې فتیمم سعیدا طیبا الله وایي چې کله تاسو مریضان اوسئ یا اوبه نه وي نو تیمم په دې پاکه خوره ووهئ ابن مبارک صاحب وایي زه پوه شوم چې دا مریضه ده صاحب د عذر ده د تیمم سره مونځ کوي اوس وایي خاموشه شومه بیا مې ورته وویلې چې ښه دا خو د روژې میاشت نه دی چې تا روژه نیولې د الله بندې سفر ته هم راغلی او روژه دې هم نیولې وایي ما ته وایي چې ومن تطوع خیرا فان الله شاکر علیم څوک چې نفلي کار کوي د خیر کار کوي بس الله قدردان دی د هغې عمل قبلی یعنی ستا ما سره څه کار دی خو که نفلي روژه ده او که فرضي خو نشته خو نفلي خو نیولی شم که نه ما ویل چې یاره ډېره قوي عالمه ده چې کومه خبره کوم بیرته جواب راته په قرآن عظیم الشان کې راکوي بیا مې ورته وویلې چې ښه زه به دې بوزم سورلۍ را سره شته سورلۍ ته خیجي چې اوښه راوړم او راته ویلې چې وما تفعلوا من خیر فان الله به علیم که د خیر کار څوک کوي الله پې پوه دی نو اشاره یې دې ته وه چې را یې وړه وایي چې کله مې راوړو نو دا اوښه خو په نسبت د چې کینم جیګه وي دا چې وایي کله جیګېدله دا صادرې خواهی شو چې دی را کش که هغه وروس شوی او اوښکېده چې اوښکېده نو ما ورته چې صادر دی اوښکېده ما ته وایي چې ما اصابک من مصیبت فمن الله څه مصیبت چې رسیږي درته د الله د طرف نه وي بس دا زما خپل عملو د هغې سزا راته راورسېدله چې کله وایي دې د پاسه کېناستېدله او روانېدله وایي ما ورته وویلې چې ځان ته له ګوره چونه غورځېږي ما ته وایي چې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم مؤمنانو ته ای محبوبه ووایه چې سترګې ښکته کوي وایي ما زر سترګې ښکته کړې دا په دې باندې خفه شوه بیا مې ورته وویلې چې په دې چې کېنې نو روان شم ما ته وایي چې سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين دا سفر دعا یې وویله د دې پسې وایي چې دا کله روانه شو ځم وایي ما ته نه پوښتنه وکړله په دې روانه کې چې خاوند شته که نه شته وایي ما ته وایي چې لا تسألوا عن اشیاء ان تبدلکم تسؤکم
داغ شیانو پختنه مکوی که خکاره شی نو خفه بشی یعنی اشاره دیتا و دا پختنه مکو. ما ارتیل چی تدش غلی ناسته خبری ولی نکه اما توی چی ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید. نشته یو لفظ سوگ نه استعمالی مگر دا دی سر دلتا رقیبان دو فرختیشت لیکل کی مطلب داو چی سو دا پار بیزای خبری کم لیکل کیگی وی پوشم چی پدی خبر بانده دا خفش و بیا می ورته ویل چې منزل مقصود کم طرف ته ده ستومانه کیږي خو نه وی راته ویل چې ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. هغه سباره کې چې د علم نه کلک پټینګي غم سترګي غوګونه زړه د دینه بالله پښتنه کوي لاري ته دی ګوره. وی چې کله زه روان شوم نو د دې اوخ مهار می اغسته دی و روانی پر آره بانده نوی پا دی وقتی مالک تیز مزالو که نوی ما تاوی چه ولا تمشی فی الارض مراحا پس مگه پا تکبر مگر زی که بسوی زلک خاموش شم. وی بیا می سا شعار زان سر ویلی خو سفرو وی چه ما شعار سرو که ما تاوی چه فقر او ما تا یسر من القرآن نو قرآن سی تلاوتو که پا شعارو بانی سکه وی بز خاموش شم نو قرآن تلاوت می شروع که ده زان سره. بیا می ویلی چه کل آقا مسجد اقصا علاقه ته چور رسیدلو التا یو د دې هغه کومه قافله چې وا التا وا ما ورته ویل چې د قافله کې ستا سوق دی ما ته ویل چې المال والبنون زینۃ الحیات الدنیا فوشه مچ بچی دلته دی مزه التا مخکده بیا مرته چې بچو نمونه دی سی دی ما ته ویل چې واتخذ الله ابراهیم خلیلا وکلم الله موسی تکلیما یا یحیی خذ الكتاب ما چې زامن لکه چې درې دی د یو نوم ابراهیم دی د بل نوم چې کوم دی موسی دی او د بل نوم چې کوم دی یحیی دی. اواز مې وکړ یا موسی او یا ابراهیم او یا یحیی و چې هغې راغله ما ورته ویل چې دام څه دی دا خو زموږ مور ده چې کله ښکته شو کېناسېدلو وی دې وخت کې خپلو بچو ته وایي چې خبرې شروع کولې هغې ما سره څه خبرې دي دغه دا شروع کړه چې ډوډۍ دې خوړلې که نه ده خوړلې وایي په دې کې دا ورته وایي چه فبعثوا احدكم بوريقكم هذه الى المدينه فلينظر ايها ازكى طعاما فلياتكم برزق منه. اصحاب کاف قصه ورته وکړه تاسو کې یو کس دی لاړ شي ډوډۍ انتظام وکړي سړی وږی دی او داسې ځینه ډوډۍ راوړئ چې هغه خلک ګوره پاک خواري حرام رانه وړئ حلال راوړئ. ابن مبارک صاحب وایي چې زه ډېر حیران کړم وایي چې ډوډۍ راوړه ما ویل چې قسم په خدای چې ما ته ونه وایئ چې دا څوک ده او دا څومره علم ده کړی دی تر هغې پورې به زه ستاسو ډوډۍ ونه خورم. وایي موږ ته ویل چې دا زموږ مور ده فضه یې نامه ده څلوېښت کاله کېږي چې خبره د قرآن نه بیرون نه کوي څلوېښت کاله کېږي چې خبره کوو د قرآن ایت وایي. نو اسې انصاف په دې کې سیرت صاحب چې یوه ښځه خبرې د قرآن نه کوي دې ته به موږ د کمال والا نه شو ویلی. ابن مبارک صاحب غوندې سړی هغې حیران کړی دی او هغې بیخي داسې ګیر کړی او هغې ویل زه تاثیر لاندې راوستلی وم ما ویل چې یاره لوی عالمه ده. بیا مې ورته وویل چې زه به ستا شاګرد شم به ستا شاګرد شم او ته به زما استاد شې. وایي هغه راته وویلې چې رب العالمین جل جلاله فرمایي چې کله نامحرم د نامحرمې سره کینی درېم ورسره شیطان وي ته لاړ شه چېرته علما ورسره نورو سره کینی او علم یاد کړه. دا منظور مې دې پورې جناب سیرت صاحب په زنانو کوم کاملان شته اوس هم شته په دې باندې مستقل کتابونه لیکل شوي خو لیکن خبره که په دې ځای کې موږ راټوله کړو دا یو خبره کوم چې د ګران اورېدونکو د زړه نه دا شکول رشي د امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه د مور نامه وه صفیه بنت میمونه رحمه الله. دا ډېره دیندار ښځه وه. کله چې امام احمد ابن حنبل صاحب علم وکړه او اول درس یې ورکړه خپلو شاګردانو ته ویل چې په ما د مور احسان دی که مور مې نه وای امام احمد به هلاک. وی دا ولی وی مور می پخپل لاس بانده سیزونه گندل آغا پیسه به ما تراکه ولی او دشپی بچه کم ده با الله تا جڑلی دا مور دو آگانو زیده سر تورا سولم. امام بخاری رحمت الله علیه چه پیدا شو اڑون شو ده شپک کلانی عمر که تقریبا اڑون شو او دام یتیم ده چه شپک کلانی عمر که ده اڑون شو ده مور چه ده دیر زیاد دیندار خزوا دشپی پاسی دل تحجده که الله تا او جڑلی یا الله از ما دا بچه سنگ اڑون شو هغه روغ یو یتیم دی بل دا غم دی راته راکه دوه درې شپې وجړلې د شپې ابراهیم علیه السلام ورته خوب ته راغی.
ورته وای ولی جاړي وای چې زوی می په دوانو سترګو باندې وډونش اور تل کم دی زوی دی دغه چې ویده د امام بخاری ورته یاد کچ محمد داغینم محمد دی نو د به با الهاس کش کا ابراهیم علیه السلام ایز الله بشفا ورکی امام بخاری سے چې پاسل مسترګي مې روغي وي نو بیا به چې کله حدیث بیان ول بیا به ویل چې دا زما د مور د دعاګانو برکت ته مور می کامل وا ما ته دعا وکړه الله تعالی دا غي دعا په ذریعہ ما ته بنائی راکړه او الله تعالی دومره لوی محدث کلم چې دنیا اوس راځي زمانه د حدیثو استفاده اخلي نو چون نمونه خروار بس دغه دومره خبره به ان شاء الله چې کافی ولید پاره کنه په دې بشمار خبره بشمار منګ د سزنانه لرو چې کامل ما نه مفتی صاحب اړي خلرو السلام علیکم ورحمت الله سردار ولی زموږه غوري سردار ولی غږ موري اورم السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشه مهرباني پښتنه وکي وعلیکم السلام مولوی صاحب جوړ ته خیر تکړه خوشاله اوسې مولوی صاحب محترم اوسه نه سوال لرم مهرباني یو سوال زړه د مونږ په بندیخانه کې تاسو د ملایان دي باج خلک داسې خبرې کوي مولوی صاحب قاتل کې مونږ نه کې باج خلک وای وای د مواد مخدر کې خرڅي او په دې کې مونږ نه کې باج وای وای طالب دې مونږ نه کې بدل ته ملایان دا خلک دي بل خلک نه نشته نو بل چې دا مولوی ته دا بندیان کې چې خلک بعضی خلک مولوی ته محترم په دوه میاشتو کې قاضیان دغه د ښځې طلاق ورکوي نفر راضي نه ده بندي ښځه طلاق هلته اخلي قاضیان یې ورکوي بله پوښتنه خو نه لرئ منتظر دي صوب چې طالب پسې مونږ نه کی چا پسې به مونږ کو جناب سیرت صاحب محبس چې ده نو دا د سزاګانو زید ده د مجرمانو زید ده مجرم چې کله خپل سزا ته ورسیږي او هغه ته سزا ورول شي نو هغه ته ګناه معاف کیږي خو په هغه حالت کې چې ده پخ پیمانه وي کده پخې مان نه وي په دغه نشئی توکو باندې یا مثال د نور ناروا کارونو باندې په هغه باندې کچیرته د روغ دی او نور خلکم پیرا اړی نو بیا د فاسق ده نو فاسق پس همیشه مز مکروه تحریمی وي دغه سه حالت کې بیا دی کول شي چې ځان تخپل دسی او په دې کې بندیان کوم نیکان خلک شته هغه نیکان دې ځان ته ودرې او هغه نیکان پس دې مز کې بیا دې خلکو پس دې مز نه کوي او کچیر تاغه توبه تایب شوي وي نغه ګناه معاف ده ځکه په توبه باندې الله تعالی ګناه معاف کوي نو بیا پسې مسکیږي په دې کې سم مسله نشته بل پښتنه دی ول چې دغه څوک بندین شي دوه درې میاشتې نه کیږي سړی رضا نه وي سړی طلاق نه ورکوي خو قاضي حکم کوي چې دا خزه طلاق ده دا به د دې خو خای نو یعنی تفریق ته اشاره و دا به د دې خو خای شریعت خدا شه نه وي شریعت خدا وایي کچیرته یو نارینه په دیرش کالا محبس باندې محبوسو ګرځي سره د دې خزه هم نشي کولای چې دا غینه په زور طلاق وکړي اغه وخت چې د لاړ شي وغي سره دوه توافق ته ورسیږي اغه ورته د خلع علاره اختیار کړي جناب سیرت صاحب ک خلع علاره اختیار کړه د هغې نه بعد بیا ورته کولای شي کدا خاوند تر دې اجازه ورکړي چې بزما خو عمر معلومي کینه چې کله بزرا آزادېګم زه تخپل کار کوه ک اجازه ورنکې دي کې د هیڅ اختیار هم نشته دا غ مجرمان خو نه دي چې مثال عمر قید باندې دی او دی بي خیر اوزینا بلکې مفتي فرید رحمت الله علیه دام لیکلی چې عمر قید هم کم سړی وي چې تر سو اغه طلاق نه ورکړي جدای نشي کېدلې حاکم ته په هغه وخت کې اجازه وي جناب سیرت صاحب چې کله دا خاوند را وغواړي او خاوند انکار وکړي خاوند رې نشي د هغې نه بعد دا ورته کسان الیږي ورته ووایي چې صاحب دلته حاضر شه ته مجرم یې که نه یې او د دې زنانه د خبرو نه معلومیږي چې دا مجرم دی گواهان راغله چې دا مجرم دی نارینه پکې دخل وکړو چې دا مجرم دی سره د هغې ناراضي درې پیرې به ورپسې کسان الیږي که چېرته درې پیرو نه بعد بیا رانغې بیا د وخت حاکم ته دا اختیار شته چې دی فسخه وکړي
یو په داسې حالاتو کې چې مثال هغه لا راغلی نه دی یا د خلع مسله جوړه شوې نه ده او په خپل سر باندې قاضي صاحب رالګېږي او جدا کوي، نو دا خو د هغې په حکم طلاق دی چې واقع کېږي، نه خاوند یې په ځای موجود دی، دا خو ورک هم نه دی. که ورک وي نو بیا هم هغې کې هم یو کال علما کرام وایي چې حکومت به اعلانات وکړي. دلته که ښځه خپل حقوق وغواړي او خاوند یې حقوق نه شي ورته پوره کولی، ځکه خاوند په محبس کې پروت دی، د هغه نفقه شوه، د هغه جامه شوه، د هغه نور ډېر مسایل دي، ضرورتونه دي، که خاوند یې نه شي پوره کولی او ښځه وایي چې نور ورسره ژوند نه کوم بیا. جناب سیره صاحب، دلته بله خبره ده، د دغې خاوند چې دا کوم محبس کې دی، یا خو به دا وي د ده نه به پاتې مال وي، هغه مال دې استعمالوي. خاوند سره د اول خبره وکړي، مثال که هغه ورته وویل چې تا طلاق نه در کوم او خلع ته جوړېږي منه ته زما ښځه، نو د ده مال خو شته که نه، مال دې استعمال کړي. که په داسې صورت حال کې چې مال یې نه و، د ده ځمکه به وي، که ځمکه یې نه وه په داسې حال کې اولادونه به وي، که اولادونه نه وي جنۍ داسې وي چې د هغې اولاد نه شوی، دی به دغې وخت کې سره د دلایلو د چا نه قرض رااخلي، سره دلایلو به چا نه قرض رااخلي او لاندې به د دې خاوند نه امضا واخلي چې دا قرض زه ادا کوم، خو ته دا خپل د ژوند د طریقې پورې استعمال کا. که چیرته دې نه غیر په دې ټولو کارونو کې ونه شو او خاوند ورته وویل چې هېڅ هم نه در کوم، ته زما ښځه یې او بغیر د دې نه مې هم ښځه یې، طلاق درته نه در کوم، خرچه درته نه در کوم، ته محتاج اوسېږي، په هغې کې به بیا دی خپل حاکم ته رجوع کوي، مشر ته، د کورنۍ مشر ته. د کورنۍ مشر به رالګېږي، د دې سره به کښېني، و ان خفتم شقاق بینهما فبعثوا حکما من اهله و حکما من اهلها. دلته د نارینه طرف نه مشر کېناسته، د ښځینه طرف نه مشر کېناسته، اوس دغه دواړه مشران خپلو کې توافق ته ورسېدل، د الک د طرف نه هېڅ هم نه ورکوي جلۍ ته، د الک د طرف نه هېڅ هم نه ورکوي، هر طرف ته لاره پرې قطع شوه. دغه وخت کې بیا حاکم کولی شي چې بیا هم ده ته یو کال وخت ورکړي او د هغې نه بعد بیا تفریق راوړي، بیا جدایي راوړي. دلته خو تر منځ څه شوي نه دي، تر منځه خبره نه ده شوې څنګه جدایي راځي، ځکه دا خو د ده نکاح ختمیږي نه په دې باندې چې تر څو پورې خاوند په خپل اقرار باندې په ځای باندې وي او خاوند په دې باندې مقر وي چې دا زما ښځه ده او زه ورته خرچه ورکوم. مننه. مفتي صاحب، فریبا پوښتنه وه، د پلار مې ډېر ضعیفه شوی و، اتیا سلو کالو ته رسېدلی و، بیا ډېر خدمت مې ورته کړی، حتی تشناب ته به مې وړو راوړو، وایي دا خو به مې جرم نه کړی چې تشناب ته مې وړی راوړي. تشناب ته وړل راوړل خو د ثواب کار کړی دی، صرف دغه وخت کې د خدمت وخت کې د هغې چې کوم اندامونه عورت دي، د هغې کتل تا ته منع دي، باقي خدمت کولو باندې تا ته اجر دی. ولو که مور او پلار کافر هم وي، بیا هم خدمت لازم دی، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک نه پوښتنه شوې ده، د حضرت عائشې بیبي خورتې نه پوښتنه کړې وه، نبی علیه السلام ورته ویل خیر دی که هغه کافر هم وي ته به خدمت کوي. بله پوښتنه دې ویل چې سیاسره د مېړه منع کړې، که لاړلې غالبا د مور او پلار کور ورته ښودلی او که دی کره لاړې په ما خور و مورې، دا وایي که لاړه شم جرم دی؟ جرم دی، ځکه دی کې علما کرام دي کې اگر که دا الفاظ خو مخامخ د زهار راځي، خو داسې ده چې دی کې د علیه لفظ نه دی ویلی، بلکې شامي لیکلي چې دا په علیه باندې اطلاق د دې راځي. خو مولانا رشید احمد صاحب احسن الفتاوه کې لیکلي چې زموږ عامه معاشره په زهار باندې نه پوهېږي، نو چې په زهار نه پوهېږي لهذا په دې کې دو طلاق راځي، تجدید د نکاح به وکړي، تجدید د نکاح نه پس که چېرته دا مسله راغله تر منځه، نو تجدید د نکاح به کوي. او که چېرته سړی پیمانه وي، مثال ویلې چې زه د خپلې خبرې نه اوړم، د ښځې ته به دوه طلاقه ورکړي، دا ښځه به لاړه شي هلته بیرته به راشي، تجدید د نکاح به وکړي، بس بیا تلل راتللی شي، خو لیکن راتلونکي وخت کې به سره یو طلاق باقي پاتې کېږي. سید رحیم پوښتنه ده، وایي کور کې راسره ښځه لانجه کوي، بدزباني کوي، بې اتفاقي ده، که ښځې ته څه وایم زامن یې غټ شوي دي، هغوی هم د ښځې طرفداري کوي، په داسې حالت کې اوس زه څه وکړم؟ د قرآن عظیم الشان یو آیت دی ګرانه، دا ډیر وایه، اشرف علی صاحب لیکلی او ډیر مجرب دی. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین وجعلنا للمتقین اماما. دا د هر فرض مانځه پسې درې دفې وایه، او د ورځې چې څومره ویلی شو ثواب شته، په نیت د تلاوت د قرآن به وی، چې کله دې اودس وي تلاوت یې کوه، نو ثواب هم الله درکړي او بچي به دې تابع شي. دغه بچو سره اخلاق خکا، دا یو چې قاری دی او دا بل قراءت کوي، خو لاړ شي یو عالم سره کینه و چې هغه ستا فضایل ورته بیان کړي، د پلار هغه آداب ورته بیان کړي، نو ان شاء الله العزیز بیا به ستا سره خبره ناړی، د مور او پلار دواړو قدر به کوي. راځو بلې خور پوښتنه، ودې ویل چې ما نظر خو که الله راته زوی راکړي زه په محمد نوم ږدم. اوس دوی غواړي چې محمد عاقل نوم پې کېږي، نو دوی چې په دغه نوم کې خو محمد راغی، که داسې نوم کېږي زموږ نظر پوره کېږي؟ بیخي صحیح ده، د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک نوم پکې داخل دی، محمد عاقل شو یا محمد رحیم شو،
محمد عادل شو کولای شي چې بل سو ور سره اولګوي فضل محمد مرتکی خود له شي زکه د نبی اسلام نوم پکې داخل لې خودم را ده چې دې ته فکر کوي چې د نبی اسلام په دې نوم کې برکات شته. عبدالحق محدث دهلوی رحمت الله علیه لیکلی جناب سیرت صاحب چې کم انسان اولاد نوي نارینه اولاد نه او د دې د کور والا په نفس باندې اولاد وو نه دې د پزړه کې قصد کی چې راتلون کې اولاد نوم بز محمد اقدم الله تعالی ورته راتلون کې اولاد نارینه ورکی. بله بل فضیلت دا بیان کړه ده د رسول الله مبارک په نوم کې و چې کله ورځ د قیامت شي الله تعالی به وای چې محمد جنت ته داخل شه و دې کې چې د چا په نومونو کې محمد راځي ټول به روان شي جنت ته. رب العالمین جل جلاله به چې ودرېږي ولې جنت ته ځي و چې تا نوم واخسته الله و چې نه ما خو د خپل حبیب نوم واخسته تاسو خو مې نه یاد کړي و دې وخت کې به دا خلک زړه ماتې شي او بدرېږي موږ کې الله موږ دې یاد کړي یو ځکه زمونږ نوم کې محمد راځي و دا الله تعالی رحمت به په جوش کې راشي ورته به وای چې زما د محبوب د خاطره چې هغه په ما باندې ګران دی د نوم د وجه مې تاسو مبخلې زی لاړ شي جنت ته. عبدالحق محدث دهلوی رحمت الله علیه د رسول الله مبارک د نوم په فضایلو کې دالی کی نو دا نوم باید چې کی خود لې شو بل یو لکه سره وځي کوي سره محمد ک کیری به زمونږ د معاشره د سید جناب سیرت صاحب هغه به نوم ناخلی محمد ورته وای نو چې دې سره بل نوم یو ځای شي نو هغه ور سره مثال په تور باندې الله نوم یوازې کې خودل خونه خو فضل الله خلقګ دی فضل محمد یا محمد عاقل او محمد عادل دا کیږي نو خدای به تر ده. زه زاهد پښتون ته د تلویزیونو دکان لرم یعنی تلویزیونونه خرڅوم جواز راته لري؟ مکروه ده علما کرام بن کړه بعض علما مکروه تحریمی نه ورته ویل ده زکه چې دی کی د سیده دا غیر اختیاري په دې کې کچیر ته انسان د سیزو ګوري مثال اسلامي برنامه یو ګوري خو بیا هم یو لار ورته جوړېدل شي چې اسلامي برنامه را واخلي خو اکثر د سیده جناب سیرت صاحب چې اسلامي برنامه هم شته خو ور سره د خواته شیطانی هم شته نو د انسان دومره په خپل ځان باندې قبضه نوي دومره په خپل ځان باندې قبضه نوي چې یاره زه کولای شم چې دغه دینی برنامه پکې ګورم او غیر اسلامي چې دی هغه د شریعت نه خلاف هغه پکې نه ګورم الا ماشاءالله دې ډیر کم خلک دی او کده چې خلک پکې وي نو ان شاء الله العزیز د الله تعالی باندې د خګمان دلري ان شاء الله چې الله تعالی به دې کې بیا ور سره نرمي وکي خو لیکن ک دام وي او غم وي نو بیا پکې نقصان شته ته دینه دی بیا ځان وساتي. رازو د یو خور پښتنې ته د کوټه کې کاکسي لمنسکي مخامخ چې لګېدلې وي مکروه ده یا په دغه کې کوټه کې دی خو دی خو لګېدلې وي مکروه ده او علامه شامل کلی چې مخامخ کله لګېدلې نو بیا به خموز نه کیږي خو چې په کم کوټه کې وي مطلق مفتابه قوال ده مکروه ده مې پرې د مخامخ چې خو به خموز مکوي او دی خو خواته مکروه راځي. خان هغه پښتنې وې سهار مونږ ته هر څو وسو کم نشم کولای قضا کیږي ګرانا تبه د سکارو کې چې قران عظیم شان په د اوله سفاره کې یو آیت راځي فسیکفیکهم الله وهو السميع العلیم دغه لاس په دی واخلې چپه د خپل د زړه د پاسه کېده او په دې لاس باندې و د فی حساب کا فسیکفیکهم الله وهو السميع العلیم و د فی و یو چوف ک په دې باندې عبد الله ابن عباس ابو چې کم وخت درا پاسې دنیا تلري ذهن کې ځان سره واړه په هغه وخت باندې الله تعالی را پاسې خو بیا تم لږ زره همت وکړي چې پاسې لې بیرته وې د کیګم نو بیا پاسه هم دغه چې بده عادت جوړ شي الله تعالی به مرسته دی وکړي. سارا پښتنې وي مفتي صاحب دی ول ختم می شروع کړل الله اکبر ختم څلوي خو راځي ختم دی او چې اول ورځ مثال لزرو به شروع کړي سبب دو چند دی لکه 2000 شو بل سبب دو چند دی کنه څلور زم د سی پسې ته څلوي غزر زلي په شریعت کې دا څلري اساس لري. جناب سیرت صاحب ډیر ختمونه دي سی وی چې دی ته مونږه تجربه د علما وایو تجربه د علما او د سی وی یو عالم په دې تجربه کړی وی هغه کامیاب شوی وی نو هغه بیا نور توخی نو دی باندې کچیر ته دا کم شو نو گرفت خو په د شریعت د خوانه نشته او کچیر ته او ویل شو په ویلو کې ګناه ځکه نشته چې د الله نوم ده او بل علما کرام لیکي سنت طریقه دام د چې کله په جګز باندې خېږي الله اکبر وایا دی د پاره چې د جګز کې مرسته ته اړتیاوی نو چې دینه معلومیږي د علما او د قول نم چې کله سختیا انسان ته ملاویږي الله اکبر دی ډیر وای نو الله اکبر وظیفه خدا بهتر ده او دا د یو عالم تجربه ده په کمخ باندې گرفت نشته ده او که زیات دی الله تعالی بر تاجر درک بل پختنه دی چې په خور می حمله راځي په زړه باندې او کله چې زړه معنی حمله راشي موږ ورته آیت کرسی یا د قران کریم نور آیاتونه چې کله وایو نو هغه په ډیر بد لګيږي سوجه کې دي
دا خو د پیریانو وجه هم کېدلی شي، خو دا پیریانو کې کېدی شي داسې مشته دي فرقې چې هغه کافر وي، نو هغوی باندې د قرآن تلاوت لږ سخت لګېږي. بله دا ده چې دا آیت الکرسی چې ده دا پیریان لرې کوي. په دې کې یو ټکی دی، وسع کرسیه السماوات والارض. امام غزالی صاحب وایي هغه سرکشه پیریان دانه شي ویلی، هغې څو واقعات داسې ذکر کړي چې یو پیری به راته یو کور ته او هلته نه به یې غلطې استفادې کولې، خاوند هم کور ته را دننه شو چې ګوري دا سړی ناست دی. اوس ښځه حیرانه ده چې دا مې خاوند دی که دا نو وایي. دې وخت کې دا ډېر زورورو دا پیری، خو دغه سړي ته د خاوند د ښځې ورته ویلي چې دغسې ستا په شکل باندې یو سړی راځي. اوږده واقعه ده. هغه ورته وویلې چې ښه داسې کار وکړه چې کله راته ما بیا خبر کړه. په دغه وخت کې تصادفي دی هم راغی، چې راغی هم کور کې ناست او دی هم را دننه شو. اوس ښځه ګوري چې دا مې خاوند دی که هغه، نو په دې کې دا پیری چې دی پاسې د ګزارته. نو وایي دغې سړي شروع کړله چې الله لا اله الا هو الحي القيوم. دی چې کله شروع کړه پیریم شروع کړه، لا تاخذه سنة ولا نوم، ته چې راورسېد وي پیری رنګ زیړ شو. په دې لا کې جبه ونختله، چې ونختله وایي یو اور غوندې راغی او لوګیا شو، دی پرېوته سکاره شه. وایي دې وخت کې آواز راغی چې ما ویلې زه به تا مړ کړم، خو تا په لا تاخذه سنة ولا نوم باندې زه ایره کړم. نو دا هغه داسې دي جناب سیرت صاحب چې دا پرې بد لګېږي. نو آیت الکرسی دی وایي، آیت الکرسی د دې پاره ښه حفاظت دی، او په غوږ کې که ورته اذان وکړي د دې سره هم پیریان پرېږدي او د زړه دغه ضربه ورکېږي. مننه مفتي صاحب، دا چې د خپرونې د پای شوې تاسو مننه کوم. درنو لیدونکو، له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ. تر بیا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې مو په لوی او مهربانه رب سپارم. هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ.